په تیرونیو کې په پلازمینه کې د چاپی رسنیو بازار توت شوی دی. په چاپی رسنیو کې د ټاکنیزو موضوعګانو انعکاس د غو رسنیو ته د خلکو د مخه کولو اصلي لامل بلل کیږي. د ټاکنیز مبارزې له پیلېدو سره په یو وخت چاپی رسنیو هم فعالیت پیل کړی چې تر ډیره ټاکنیزو سیالیو ته انعکاس ورکوي. په اصل کې دغه چاپی رسنۍ په یو ډول له ځانګړو کاندیدانو ملاتړ کوي. در این مدت یک تعداد روزنامه‌ای که زیاد شده و علتش شاید انتخابات باشه، یک نوع فقط کمپاین انتخاباتی واری معلوم میشه، یا به نفع کاندیدا می جنگن تا بعد از ختم انتخابات. انتخابات که ختم شد یا پس کلش از یام پس میشینن در جای خود ختم میشن. د اطلاعات او کلتور وزارت وای یو شمیر دغه چاپی رسنۍ چې د ټاکنیز مبارزې سره په یو وخت یې فعالیت پیل کړی د خپرېدو اجازه پاڼې نه لري. دغه وزارت خبرداری ورکوي له اجازه لیک پرته به دا رسنۍ د کومې سرغړونې په صورت کې له لویې ستونزې سره مخامخ شي. در گام نخست یک نشریه باید مجوز قانونی داشته باشد. در صورتی که مجوز نداشته باشه با فعالیت شروع بکنه خودش خلاف قانون هست، و مخصوصا در صورتی که دچار تخطی مطبوعاتی شوه، چی نسبت به کاندیداهای محترم باشه و چی نسبت به مباحث فراتر از انتخابات باشه. بردوغ چاپی رسانه و سربیر یوشمیر انترنتی پانو هم د ولسمشې د یو شمیر کاندیدانو په ګټه او یا مخالفت کې د لیکونو خپرولو ته مخه کړې ده. لکه څنګه چې د اطلاعاتو او کلتور وزارت په دې وروستیو کې د څلورو انټرنټي پاڼو د تړلو حکم هم کړی دی. په دغو انټرنټ پاڼو کې داسې مطالب خپاره شوي چې د اطلاعاتو او کلتور د وزارت په وینا د ولسمشې د یو نومان شخصیت ته زیان رسوي. له بله پلوه داسې ښکاري د ځینو چاپي رسنیو او انټرنټ پاڼو چې په تېرو اونیو کې کار پیل کړی د تمویل سرچینې هم نه دي روښانه شوي. آن ویل کېږي یو شمېر دغه رسنۍ جوت آدرسونه هم نه لري او دا به ستونزې راولاړوونکې وي. په یقین سره ویلو شوي هغه چاپي رسنۍ چې په تېره یوه میاشت کې کار پیل کړی د ټاکنو وروسته به یې خپرېدل بند شي، خو هغه پیژندل شوې رسنۍ چې د خپلواکۍ خبره کوي او د یوه ځانګړي نوماند په ګټه خپرونې کوي، آیا له ټاکنو وروسته به وتوانېږي چې د خپلواکۍ په اړه د خلکو باور له ځانه سره ولري؟